دونکو او اوریدونکو ته فکر کوم چې د بندي امیر لوبډلا یو ډیر بیلنس یعنی د سی یو مناسب لوبډلا ده د چې په یو لسو بغاړو کې به ان شاء الله موږ سره غدي د شلوري زمایش لپاره یو بهترین آپشنز به موږ سره موجود وي کغه په که په سر کې تیز بیټسمینانو ته یا که په منځ کې سلو بیټسمینانو ته یعنی د یو یو رنز بیټسمینانو یا که په آخرو کې د غټ هیټنګ لپاره یا هغه که د تیز بالرانو وي او که د سپین بالرانو وي نو پوره ترې خوشحاله یم چې د بندي امیر لوبډله چې دغه شپږیزې لپاره څنګه چې منتخب شوې ده نو انشاءالله ډاډمن یم چې په دغه ټورنمنټ کې یعنې په دغه شپږیزه کې به ښې لوبې به ترسره کړو یعنی د شپږیزي ښکلا که تاسې وګوري تر اوسه پورې خوشبختانه خوشبختانه چې دې شپږیزي نه داسې ځوانان راوځي چې په آینده کې د افغانستان نمایندګي کوي زه به د شروع د شپږیزي نه تاسو ته مثال درکړم عثمان غني و چې په لومړۍ شپږیزه کې د افغانستان کرکټ ته په لاس باندې راغی او تر هغې نه وروسته بیا مجیب ځدران دغې شپږیزې څخه موږ د لاس باندې راغی تر هغې وروسته بیا دغسې نور احمد او ګربز او نوین الحق او داسې نور ډېر ځوانان نو دغه د افغانستان د کرکټ بورډ د دغې شپږیزې ښکلا ده چې په هر یو ټیم کې داسې ځوان لوبغاړي چې هغه په پاینده کې افغانستان ته په کار باندې راغلي دي نو دا ځل باندې هم هر یو ټیم سره ښه ښه لوبغاړي دي خو بیا هم د موږ په بندي امیر ټیم کې که تاسې وګورئ ابراهیم ځدران چې یو نوی ځوان ده یعنې د کرکټ کړی ده خلک نومونه سره اشنا دي خو بیا هم د کرکټ په دنیا کې د یو نوی لوبغاړی ده نو د دې نه د خی لوبې ډېر توقعات دي او دغسې په نویو ځوانانو کې که بیا وګوري عمران امیر دغسې موږ سره ده او ابراهیم عبدالرحیمزای چې کوم موږ سره په سکواډ کې ده نو که انشاءالله که خدای کول یعنی د حتی چې شرف الدین لپاره هم یو ډېر ښه چانس ده چې د راتلونکي کې دی خپل ځان وویني چې یعنې دی هغه اوس هم هغه هغه غټ سټیج ده دی ورته څومره تیار ده نو په مجموعه کې ډېر یو بهترین لوبډله ده او پوره پوره په ډاډمن یم چې انشاءالله چې په دغه شپږیزه کې به نه تنها د موږ د ځوانان لوبغاړي به ښې لوبې کوي بلکې د نورو په ټیمونو کې لکه څنګه چې ډېر استعدادونه ما لیدلي دي په نورو ټیمونو کې هم داسې ځوان لوبغاړي شته چې انشاءالله له دغې شپږیزې نه به ډېر د کرکټ مینوال به دا خلک د دغې شپږیزې په برکت سره دوی وپېژني فکر کوم چې دا د ځوان لوبغاړو لپاره یو ډېر ښه زمینه ده چې دوی راشي او د افغانستان په دغه یو له بهترین ټورنمنټونو څخه یو ټورنمنټ چې شپږیزه ورته ویل کېږي په دغه کې دوی ځان شو کی نو شخصا د ابراهیم ځدران نه خو زه ډېر متاثر یم او کله نه چې دی یو ډېر ځوان و دومره خلک نومونه سره اشنا نه وو د دغه تخنیک چې ما کتل او د دغه لوبه چې ما کتله خپله ته ډېر متاثر یم او یو بهترینه زمینه ده لکه د تېر ځل باندې ځل په شان باندې دی بیا هم ځان وځلی شرف الدین اشرف څخه د ما ډېر توقعات دي او دغسې په ځوان لوبغاړو کې بیا که تاسې هغه عمران میر وګورئ که کله هم ورته زمینه برابره سو انشاءالله چې ځان به ښیي که دغه سکواډ ته چې زه ګورم دې کې موږ سره طارق ستانکزی ده نو هم وبګورو چې دی څومره د محنت کړی ده د تېر ځل په وخت کې چې کله زه هم په مسینه کې موږ سره نو هغه خپل رول د ښه ترسره کړی و او ما هغه وجه وه چې زه بندي امیر سره چې راغلم نو د ما هم په خپل ذهن کې دی و چې ما هغه طارق ستانکزی بېرته زه خپل ځان سره په دغه شپږیزه کې موږ سره ځان ځای په ځای باندې کړو نو ډېر یو پیاوړې لوبډله ده په دې کې موږ سره ډېر سینیر تجربه کار لوبغاړي دي فکر کوم چې د ځوان لوبغاړو لپاره به د زده کړې یو بهترین موقع چې دغه لوبغاړي ځوان لوبغاړي را او لازار افغان او راشد خان او دغسې حمید حسن په بیټینګ کې عثمان غنی او ناصر جمال او میرویس اشرف او اکرام علی خیل چې یو نوی ځوان لوبغاړی ده او دغسې یعنی داسې یو ټیم ده چې د ځوان لوبغاړو او د ډېر با تجربه کارو لوبغاړو ترمنځ به ډېرې ښې سیالۍ ترسره کړي بیا هم زه د ځوان لوبغاړو لپاره دا یو د یو پوهنتون مثال ورکوم دغه شپږیزه چې دوی به انشاءالله د ټورنمنټ په آخرو کې به دوی ډېر څه به له دغه ځوانانو د دغه سینه لوبغاړو څخه زده کړي ابراهیم ځدران داسې یو لوبغاړی ده چې لکه په تېر شپږیزه کې د څه رقم چې ځان ثابت کړه د ښه بیټنګ سره سره د ضرورت په وخت کې ډېر ښه بالینګ هم ترسره کولی شي او فکر کوم چې د تېر شپږیزې واحد لوبغاړی و چې د هیټرک یعنې درې سر پرله پسې لوبغاړي ده وسوځول یعنې داسې یو لوبغاړی ده چې د ده د بیټنګ سره سره د دې بولینګ د تجربو نه به هم کار واخلو او په شلوریزه کې فکر کوم چې تر ټولو نه مهم هغه لوبغاړی چې د بیټنګ سره سره
دای سنت بولینګ هم تاسو راکې او بل په فیلډینګ کې خودی ابراهیم زدران یو کمال لا په ټول افغانستان کې دی یو خاص کمال لري چې سره کم دای فیلډینګ کې یعنی د سیو لوبغاړه د چې موږ ډیر خوش قسمت یو دی بندي امیر ټیم ډیر خوش قسمت ده چې د سیو لوبغاړه موږ سره د چې هغه د انګلیسي په استلام باندې 3 ان 1 رول په دغه ټیم کې موږ سره دی ادا کی نو د حمید حسن تجربو نه موږ استفاده به کوو او الحمدلله تر اوسه پورې چې موږ څومره ترې خبر یو یعنی د پوره پوره آمده ده او د ده د راتلونکي لپاره هم د غشپګیزه ډیره ضروری ده چې دی په د غشپګیزه کې د ځان وخی او ځان ثابت کی چې سره کوم به د لوبه کې تر څو په راتلونکي کې د ځان ښه ثابت کی چې د نور مخکې کرکټ کولی شي نشي کولی نو یو ډیره بهترینه زمينه ده د انټرنیشنل کرکټ نه وړاندې چې د راشي او په داخل د افغانستان کې د بدغه شپږیزه کې خو وزلیږي خو څومره چې د تجربه کار ده څومره چې د ایکسپیرینس ده صرف او صرف د تر ټولو نه مهم ده چې څومره به دی فټ وي او د میچ شروع نه تر اخره پورې د هغه خپل فټنس د سره کوم ثابتولی شي نور ان شاء الله حمید حسن چې بهر یو ټیم کې ګومان کوم چې هغه ډیر خوش قسمت ټیم وي او د هغه بولینګ ټول نړۍ ته معلوم ده بلکې د افغانستان د کرکټ مینوال هم ټول ته خبر دي نو خدای دې وکړي چې په دغه ټورنمنټ کې د هغه خپل فټنس په ښه توګه سره دی ثابت کړي که تاسو وګورئ هر یو ټیم دغه کوشش کړی ده مخکې ما یو خبره وکړه چې په دې په خاصه توګه په شله ورځو کې داسې څوک نشي ویلی چې کوم یو ټیم ډیر ښه ده کوم یو ده کمزوری ده خو هر یو ټیم دغه کوشش کړی ده چې یو بیلنس سایډ برابر کړي د ما په فکر باندې تر ډېر حده زه چې دغه ټیم د بند امیر ټیم چې سره موږ د دې جوړښت کړی ده هر یو اړخ ته موږ سوچ کړی ده موږ ورته فکر کړی ده چې سپینران موږ سره کوم سپینران چې موږ لرو په کوم کوم ځای کې دوی باید استعمال شي فاس بالران موږ سره ښه بالران دي که تاسو اوس حمید حسن ده او دغسې وفادار مومن ده عبدالرحیم زید ده د میرویس اشرف تجربې نه موږ کار اخلو په سپین بالرانو کې که وګورئ موږ سره شرف الدین ده چې د افغانستان د بهترین یو الاونډرانو څخه ده او چپ لاس مانې چې د هغې طارق ستانکزی چې یو ډېر به تجربه کار لوبغاړی ده دغسې چاینامین موږ سره وکار ده پارټ ټایمرانو کې هم موږ سره دغسې بالران شته لکه د ابراهیم زدران نه موږ کار پکې اخیستلی شو نو یو بهترین کمبینیشن سره به زو او بلکې د کابل ګراوند باندې وګورئ ګومان کوم چې دا داسې یو ګراوند ده چې هر هغه بالر به کامیاب وي چې دی په هغه ورځ باندې دی له ډېر سوچ او عقل او فکر نه کار واخلي نو د ما په فکر باندې د کابل وکټ داسې یو وکټ ده چې دا صرف او صرف بیټسمینانو ته جوړه ده مشخص ده موږ نشي ویلی چې دلته به تیز بالران به ډېر ښه بالینګ وکړي یا به سپینران ډېر ښه بالینګ وکړي خو بیا هم چې څوک تجربې نه کار واخلي یو لږ عقل نه کار واخلي نو په هره ورځ باندې په ښه ورځ باندې هر یو لوبغاړی دلته کولی شي که سپین بالر وي او که تیز بالر وي چې دی مخالف بیټسمینانو ته سرخوږی جوړ کړي د بند امیر لوبډله د دغې شپه روانې شپږیزې لپاره یو ډېر یو متوازن لوبډله دی او د یو روزونکو په صفت باندې د خپل لوبډلې نه راضي یم هغه په دې معنا منې چې موږ سره په سر کې که تاسو وګورئ ډېر ښه تیز توپوهونکي هم شته په منځ کې موږ سره داسې لوبغاړي شته چې خراب حالاتونه یو ښه طرف ته خپل ټیم بوولی شي او په آخر کې موږ سره د شرف الدین اشرف او د طارق ستانکزی او د میرویس او پښتون کې موږ په اخیری کې داسې بیټسمینان هم لرو چې دوی تیزې منډې جوړې کړي په سر کې که تاسو وګورئ ابراهیم زدران چې یو کلاس ده بیا ورسره حضرت زازای چې سره کوم دی بیټنګ کوي بیا په دوم او درېم او څلورم باندې لکه اصغر افغان به موږ سره ځي ناصر جمال به او داسې نور او بیا د اکرام علي خیل غوندې یو ایکسپیرینس او د سردار غوندې چې موږ سره ښه لوبغاړي دي نو د یو روزونکو په صفت باندې د خپل لوبډلې نه ډېر راضي یم چې ډېر یو مناسب او بهترین لوبډله ده ټول خلوباړي دي او د یو مشر روزونکي په صفت باندې غوځاوه ما چې د بند امیر لوبډله ښه وځلیږي او څومره لوبغاړي چې دي ټول د ښه وځلیږي خو بیا هم زه چې فکر کوم نو ډېر په دغه خپل ټیم کې او بلکې په ټول ټورنمنټ کې چې د ما توقعات دي بیا هم لکه د تیر ځل په شان دي ابراهیم زدران ته به د موږ د ما به شخصا ډېر ورته لیواله یم چې د تیر ځل په شان دي هم دی په دغه ټورنمنټ کې ډېر ښه وځلیږي